د کال 2014 په اخرنی ورځو کې داعش یاغیانو د عراقي او ائتلافي عسکرو د حملو او پرمختګ د لاسه د موصل غربي اړخ ته تیښته وکړه. د دې پس ورځو کې د موصل یونیورسيټي طالب علمانو او استادانو د تاریخي موصل کتابتون یا لایبرری باقی پاتې کتابونه د خار ختیځ اړخ ته وړل. دوی د بمونو ښکار او په اور سوځېدلې د یونیورسيټي د ودانۍ څخه په زرګاو کتابونه را جمع کړل. د دې وړاندې په دې لایبرری کې په لکهاو کتابونه پراته وو. د اسلامي دولت وسلوالو بې پایلټه الوتکې درلودې او کله هم به چې موږ یونیورسيټي ته د تللو هڅه کوله موږ به پرې پنهخه کولو. دوی ته به زموږ د راغونډېدو د ځای پته وه او په موږ به بمباري کوله. هیڅوک دغه کې نه و وژل شوي، خو موږ د دوو ورځو لپاره کار بند کړی و. پنځه کاله وروسته د موصل ډېره برخه اوس هم ویجاړه پاتې ده، خو لایبرری نه دغه ودانۍ بیا رغول شوې او ترمیم شوې ده. د خالي المارو کتارونه د ژغورل شوي او د لسګونو زرو نورو کتابونو په تمه دي چې د سیمه ایزو او نړیوالو سرچینو لخوا مرسته شوي. تمه کېدله چې لایبرری به سږني کال پرانستل شي کله چې کتابونه د ذخیرې څخه رابهر کړي شي، خو رضاکاران وایي لایبرری اوس هم ډېر نیمګړتیاوې لري، په شمول د هغه زرګاو کتابونو چې په جنگ کې بې درک شوي. موږ د نوي کتابونو په شمول نړیوالو مجلو ته اړتیا لرو چې عصري څېړنې ولرو، د انټرنیټ سرچینې لرو، خو د دې باوجود موږ نشو کولی دا ترلاسه کړو. داعش وسلوالو په کال 2014 کې د عراق د دویم لوی ښار موصل په ګډون د عراق او شام ډېرې برخې نیولې وې، خو څلور کاله وروسته یې ټوله سیمه د لاسه ورکړه کله چې دوی ماتې وخوړه. د موصل خونړۍ جګړه نه میاشتې روانه وه. کوسه په کوسه د جنگ کې په زرګاو عادي خلک وژل شوي او همدغه شمېره کې بې کوره شوي دي. پس ته دې ډېرو خلکو خپل کورونه او کاروبارونه بیا ودان کړي دي او امدادي ډلو د عام اولس ځایونه هم آباد کړي دي، لکه د موصل لایبرری. خو د دې مشر وایي د بیا ودانۍ کار دومره اسان نه دی. کله چې موږ لایبرری ته واپس راستانه شو، زموږ زړونه د خپګان نه جړېدل. د موصل هر کور کې مړی شوی دی. ما خپله خپل پلار او کور د لاسه ورکړي. د موصل اوسیدونکو وایي د لایبرری بیا پرانستل به د ښار تاریخي شهرت بیا پر ځای کړي، کوم چې د کلتور او ادب په دنیا کې لوی نوم یادېده. دوی ګڼي په ښار کې بې نهایت غربت او سرکاري غفلت چې د موصل پر اتلونکو کم تور تاریخ پرې کړی دي، هغه به هم د دې لایبرری پرانستلو سره لري شي. محمد عالمگیر، وایس آف امریکا، دیبا، واشنگتن.